زه سیجمان تاسو ګورئ چې فورکس ان شاء الله په دې ویډیو کې موږ د ایډ ایکس انډیکیټر باره ویو چې ایډ ایکس انډیکیټر څنګه استفاده کیږي په پروپر ورټر څنګه اخیستل شو لاس اوزار څنګه ساتل شو راځي خپل ویډیو سٹارټ کو ایډ ایکس ته وایي ایډ ایکس ایوریج ډایرکشنل مووینګ یا موومنت انډیکس ورته وایي صحیح شو دا انډیکس د دې په واسطه باندې موږ ټرند معلومولای شو د دې په واسطه باندې موږ پوهیږو چې ټرند باره دی لاندې دی او یا سایډ وی مارکیټ دی صحیح شو نو دا او بل دا ډېر مهم او اساسي کار کوي ځکه چې نوټ انډیکیټر چې موږ ویلې هغه کې چې کوم خوا مارکیټ رواني یعنی کوم خوا د چارت رواني اما خوا د څه شي کېږي هغه زموږ انډیکیټر هغه طرف ته موو کوي که اپ طرف ته موو کوي که ډاون طرف ته موو کوي او ایډ ایکس کې دا یو غټ تفاوت دی یو غټه خوبي هم ده چې مطلب کې ایډ ایکس بر روان نو مارکیټ چې کوم خوا موو کوي که ډاون موو کوي که اپ موو کوي یعنی که لاندې مارکیټ رواني نو نور به مارکیټ لاندې سپیډ کې ځي او که بر رواني نور به بره ځي صرف د ایډ ایکس په بره تګ سره صحیح شو امکانات موږ وایو چې بره ځي یا لاندې ډېر ځي صحیح شو نو ایډ ایکس څنګه تاسو اپلای کولی شئ ټریډنګ ویو ډاټ کام دی ټریډنګ ویو ډاټ کام کې انډیکیټرز ته راشئ انډیکیټرز کې ګوره انډیکیټرز کې تاسو ایډ ایکس هم سرچ کولی شئ خو ایډ ایکس کې یو وړوکی پوینټ دی چې ایډ ایکس چې راکولاو کوي تاسو صرف نو هغې کې صرف یو لین دی دلته شاته تاسو ګورئ یو لین دی صحیح شو دا یو لین دی خو موږ یو بل انډیکیټر دی کې راکولاو چې هغې کې ایډ ایکس هم دی یو دوه نور لینونه هم دي چې هغه موږ سره لږ خوبي کوي زموږ د ټریډنګ د اسانتیا دپاره پروفیټیبل ټریډ د جوړولو دپاره نو هغې خوبي چې د نور ویډیو په پای پورې انشاءالله وایو ویډیو در پای را سره وګورئ ډي ایم آی به ولیکئ ډي ایم آی ډایرکشنل موومنټ انډیکس دی صحیح شو ډي ایم آی چې مو ولیکلو دې ځای کې تاسو وګورئ ډایرکشن مووینګ انډیکس تاسو راوکتو دې ځای کې لږ سیټینګ کوو ډېر سیټینګ ته حاجت نشته دی سیټینګ ته راځو سیټینګ کې صرف دا کلر د ایډ ایکس لږ ایډ ایکس لیکل شوی ایډ ایکس کلر موږ تورو چې لږ کلیر موږ ښکاره شي ایډ ایکس شو او دا بلو کلر چې دی دا د پوزیټیو ډي آی دی او نیګیټیو ډي آی چې دی هغه اورنج کلر دی صحیح شو دلته تاسو راشئ دلته ګورئ تاسو که چیرې ایډ ایکس د شلو نه دلته ګوره څه پوینټ تاسو زه ویم دې کې مهمه خبره څه شی ده ګوره تاسو دلته وګورئ ایډ ایکس ویلیو څنګه ده ویلیو څنګه تاسو معلوموئ ایډ ایکس ویلیو چې دا یو شل ده مهمه ویلیو شل ده او بیا د هغې نه پس دویمه کوم مهمه ویلیو چې دا شلو نه واله تر 50 پورې ده صحیح شو دې مطلب څه شی دی که مارکیټ د شلو نه بیلو لاندې صحیح شو بیلو لاندې نو مارکیټ شی دی سایډ وی مارکیټ دی کوم مارکیټ دی سایډ وی مارکیټ روان دی نو په تاسو دې کې ټریډ مه کوئ اوایډ کوئ صحیح شو ټریډ نو ټریډ صحیح شو نو ټریډ مطلب ټریډ مه کوئ دې وخت کې چې کله مارکیټ د شلو لاندې یا د شلو کې مارکیټ دا خطونه چې دي دا د ایډ ایکس او دا ټول خطونه د شل په خط کې لکه دلته دغه د شل دې خط کې مارکیټ خطونه ځي راځي نو دې کې ټریډ مه کوئ سایډ وی د یا د شلو نه لاندې مارکیټ روان ایډ ایکس لاندې یا نور خطونه لاندې نو هغې ځای کې تاسو څه مه کوئ خاص کر ایډ ایکس خط دا تور خط چې د شلو نه لاندې نو تاسو په هغې وخت کې ټریډ مه کوئ سایډ وی مارکیټ دی صحیح شو ښه بل څه شی دی د 20 نه 50 پورې یعنې د شلو نه تر 50 لیوله پورې دې ترمنځ چې دا خط رواني بیا څه شی دی نو بیا پوه شئ چې مارکیټ ټرینډ مارکیټ دی مطلب څه شی مارکیټ دی مارکیټ ټرینډ دی که مارکیټ ډاون رواني ډاون نور هم ځي که اپ رواني اپ ټرینډ ته نور هم ځي نو مارکیټ کې تاسو کولی شئ چې ډو ټریډ مطلب ټریډ وکړئ صحیح شو تاسو آزادانه ټریډ کولی شئ انشاءالله دا پوینټ سره ذهن کې وساتئ مهمه ده د ایډ ایکس سټریټجي لپاره چې ایډ ایکس کې تاسو دغه پوینټونه 20 بیلو لاندې ټریډ مه کوئ 20 نه بره چې 50 پورې ځي دې منځ کې تاسو هر ځای کې ټریډ کولی شئ صحیح شو اوس دا نمبر چې تاسو ما پرته ویل دا کوم ځای کې دلته تاسو ګورئ دا دی دلته ګورئ دا خط کې تاسو مخامخ وګورئ دې ځای کې دلته دا زه راوالم تاسو ساین کړم دا وګورئ دې ځای کې تاسو چې وګورئ دا د 20 شل دي نو تاسو دې ځای کې پوهېږئ چې دا شل دي دا شل خط د دې خط دغه شلو سره مخامخ د شلو سره مخامخ تاسو لاندې چې مارکیټ ځي مطلب وګورئ د شلو په منځ کې دا خط ترې دلته سایډ وی مارکیټ د ټریډ مه کوئ د شلو نه چې کله بره لاړ لکه دلته چې بره روان شوی دې ځای کې تاسو آزادانه ټریډ کولی شئ صحیح شو نو پوه شئ نو دغه ځای شل نه چې بره رواني تاسو کولی شئ چې شلو نه چې بر روان او 50 کومه دی 50 دا غلطه ور دا 50 دی نو دې ترمنځ چې دا مارکیټ مووینګ کوي دا خط دا تور خط بر وړاندې ځي نو ته دې کې ټریډ کولی شئ دې تو شلو نه چې لاندې ځي ټریډ مه کوئ دا مهمه خبره ده ځکه مې بار تکرار کړه درته صحیح شو همدا شانتې اوس مارکیټ څنګه تاسو کولی شئ ګورئ یو ټریډ خو دلته دی یو ټریډ دلته دی چې دلته تاسو ګورئ یو ټریډ دلته دی زه به دا لږ سیټ ته کړم دلته یو ټریډ تاسو ګورئ دا ګورئ د دې شلو نه بره مارکیټ روان شوی دی شلو نه بره مارکیټ روان شو دا ګورئ دې ځای نه شلو نه مارکیټ بره لاړو دا شلو نه مارکیټ بره لاړو
دې ځای کې مارکیټ د 20 نه بره حرکت کړی دی. ګوره دې موف کې دې کې 20 نه بره تللی دی. دا نور خطونه دا دوه شین او اورنج کلر دا څه فایده لري دا مې اوس مخکې وایم ویډیو در پای را سره وګورئ. دا مهم خطونه دي هسې چې فضول پراته فایده نه لري خو فایده لري ځکه ما دا خطونه پرېښوده کنې دا دې ځای نه د سیټینګ نه دې ځای نه زه ډیسیبل کوی شم. دا دی دا هېڅ کم دا دی بیخي ډیسیبل شو خو دا لږ مهمه دي تاسو ته ټریننګ کې اسانتیا جوړوي نو ځکه ما دلته دا پرېښي دي. ګوره دا د 20 نه دا خط چې بره لاړو نو مارکیټ هم دې ځای کې موومنټ څنګه کړی دی دې ځای نه اپ ټرینډ کړی خیال هم دی موومنټ یې اپ کړی دی نور هم ټرینډ بره لاړو. نو همدې سره تاسو کولی شئ که مارکیټ ډاون هم رواني صرف دغه د 20 نه دا تور خط بره لاړ شي. دلته ودرېږو یو ډاون مارکیټ موږ وګورو چې ډاون مارکیټ کوم ځای کې تللی چې دا دلته ډاون مارکیټ تللی دی. دلته تاسو وګورئ دلته مارکیټ تاسو وګورئ دې ځای کې مارکیټ ډاون تللی دی. ګوره دې ځای کې مارکیټ دا دی ډاون تللی صحیح شو. دې ځای کې مارکیټ ډاون تللی او دا د ایډیکس مووینګ ایوریج چې دی ایډیکس مووینګ ایوریج ګورئ د دې ځای نه وګورئ چې دې ځای کې مارکیټ ډاون تللی دی. دې ځای کې مارکیټ څنګه تللی ډاون تللی او ایډیکس مووینګ بره کړی. نو څنګه ایډیکس بره ځي مطلب مارکیټ موو یا به اپ کوي یا به ډاون کوي. نو مطلب یو سیټ ته مارکیټ د ایډیکس په بره تګ سره حتما ټرینډ اپ ځي یا ډاون مارکیټ حتما یو سیټ ته حرکت کوي یو ټرینډ نیسي یا اپ به نیسي یا به ډاون نیسي صرف ایډیکس د 20 نه بره لاړ شي صحیح شو. نو په دې اساس سره تاسو کولی شئ چې ټرینډ هم راونیسئ او ټریډ پکې پروفیټیبل ټریډونه جوړ کړئ. ښه ما ویلی چې دا شین خط او اورنج کلر دا څه فایده لري د ایډیکس سره چې موږ یې جوین یوز کوو. ګوره که چیرې بلو کلر یعنی آبي کلر دا کلر چې د ایډیکس سره یعنی تور خط سره موو وکړي بره لاړ شي نو پوه شئ چې مارکیټ اوس بره ځي صحیح شو. ګوره شین خط نه ډایرکټ معلومیږي شین مطلب شین کینډل موو بره کوي صحیح شو. یو ایزي دی که د 20 نه بره شین خط سره د ایډیکس سره بره وختو نو پوه شئ چې مارکیټ به بره ځي. او که چیرې دلته اوس وګورئ دا وړوکی ځای کې تاسو وګورئ په دې وړوکي موومنټ ساحه کې وګورئ په دې ځای کې ګوره مارکیټ ډاون تللی دی صحیح شو. نو تاسو دلته وګورئ دا ګوره دلته سره اورنج خط چې دی د تور خط سره یعنې ایډیکس سره بره تللی دی ګوره دې سره دلته دې ساحه کې ګورئ نو دلته پوه شئ چې اوس مارکیټ شکل ښکته ځي. نو که اورنج کلر ورسره ایډیکس سره یو ځای بره د 20 نه وختو نو پوه شئ مارکیټ ښکته ځي. او بلو کلر چې د مارکیټ سره یو ځای د ایډیکس خط سره یو ځای بره وختو نو پوه شئ مارکیټ بره ځي صحیح شو. دلته تاسو وګورئ ایډیکس خط سره دا خط بره خطی نو دلته وګورئ مارکیټ بره خطی. او که چیرې ایډیکس سره اورنج کلر بره د 20 نه جګ شو نو پوه شئ مارکیټ ډاون ځي صحیح شو. دې کې انشاءالله څه ډېرې خبرې نشته دی صرف مې تشریح د لا زیاته ځکه وکړه چې صحیح پې پوه شئ. بیا هم څه مشکلې پوښتنه آزادانه کمنټ باکس کې وکړئ او الله دې چې پوه شوي که بیا هم نه پوه شوي کمنټ باکس کې پوښتنه کوئ چې که پوښتنه هم ډېره غټه وي او آزادانه غواړئ چې موږ سره ټلیفوني رابطه وکړئ او ډایرکټ مشکل هم حل شي نو واتساپ نمبر کمنټ باکس کې وغواړئ انشاءالله واتساپ نمبر ته پرېږدم بیا واتساپ نمبر باندې به انشاءالله ډایرکټ رابطه وکړو ستاسو مشکل تر څومره حده پورې کېږي هغومره حده پورې حل کو په اسانۍ سره او زر تر زره صحیح انشاءالله. الله دې چې په ویډیو پوه شوي تر بل ویډیو په پاک الله سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.